زه ډېر خپل محترم چې د تانې ادبي ټولنې چیرمین د مجلس عملي چیرمین جناب بغزمین نگار صاحب ته خواست کوم چې هغوی راشي او ستاسو سره مخاطب شي. وایي چې چا وطن وخوړ څوک وطن وخوړل، چا وطن وخوړ څوک وطن وخوړل، چا پکې هډوکې د خپل تن وخوړل او د هیڅ چا وینې پکې رنګ رانه وړو، د هیڅ چا وینې پکې رنګ رانه وړو، دلته چې هر څو یو تن وخوړل او ډاکی واچوله هر څه یوړل، ډاکی واچوله هر څه یوړل، د وطن هر څه یو راهزن وخوړل او د سپینو سرو غرونه دشمن له ورکړل، د سپینو سرو غرونه دشمن له ورکړل، شریک هر څه د ګلشن وخوړل او تالان یې ګډ کړو غلو هر څه تاله کړل، تالان یې ګډ کړو غلو هر څه تاله کړل، کوچ او پیروي ته دشمن وخوړل او د ازادۍ په خوږو نور ماړه شول، د ازادۍ په خوږو نور ماړه شول، د ازادۍ تراخه مین وخوړل او د ازادۍ په خوند نګار پوه نه شو، هسې نکونه د بدن وخوړل. پښتنو ته پیغام سر اجازه دی سر ای د وطن په مینه مستو لیونو پښتنو، ای د وطن په مینه مستو لیونو پښتنو، د ژوند په اور کې تړقېدلو شازلمو پښتنو، د وخت بټۍ کې سوځېدلو یدرنو پښتنو، د تضاداتو په اور سو ننګیالو پښتنو، په خپل وینو لمبېدلو میړنو پښتنو، د ظلم درنده کې دل شو ګلالو پښتنو، ستا د دشمن سره سودا ستا د عزت کیږي، پښتونه ټوکې مسخرې دي په غیرت کیږي، بندې چې په خپل وطن کې در نتاو د غلامۍ زنځیر دی، په دواړو لاسو کې دی پروت د بندګۍ زنځیر دی، چا دی مری کې اچولې د خانۍ زنځیر دی، په دواړو خپلو دی الول د بېوسۍ زنځیر دی، ستا د وجوده غیر چاپیر د مجبورۍ زنځیر دی، دا ستا د ژبې نه راوتاو د خاموشۍ زنځیر دی، پتا هر وخت تجربې او سیاست کیږي، پښتونه ټوکې مسخرې دي په غیرت کیږي. بل بندې چې پښتونه تا ته په پنجاب کې ترهګر وایي، پښتونه تا ته په پنجاب کې ترهګر وایي، تا ته ورانکارې جګړه مار درته اکثر وایي، همیش قمقل لیونی درته د غر وایي، ځان ته هوښیار تا ته ناپوهه بهادر وایي، تا همیشه لاندې کوي او ځان ته بر وایي، ځان ته د دې وطن حکیم تا ته نوکر وایي، نو پیشاړي تا پورې د دې خلکو هر وخت کیږي، پښتونه ټوکې مسخرې دي په غیرت کیږي. بندې چې د زړه د تله لا پښتونه چا منلې نه یې، چا لا تر اوسه وطنوالو کې شمېرلې نه یې، پښتونه چا لا په درنو کاڼو تللې نه یې، چا لا تر اوسه تو په ښه نامستایلې نه یې، په مینه چا خپلې سینې پورې نیولې نه یې، تر اوسه چا د دې وطن بچې ګڼلې نه یې، وی په هر محاذ د سپکاوي د شرافت کیږي، پښتونه ټوکې مسخرې د په غیرت کیږي. نو په خپلو ډېرو وسایلو کې نهره ګرځي، په ټوک ډوډۍ پسې پښتونه در په در ګرځي، بچي د هیر د مزدورۍ پسې بهر ګرځي، په سګونه ته در په در کډه په سر ګرځي، د لیونو په شانتې هر وخت یو تر ګرځي، سری ګریوان ته به برسر په سم غر ګرځي، د ټوکې ټقالې د ټول عمر په عظمت کیږي، پښتونه ټوکې مسخرې د په غیرت کیږي. نو پښتونه تا ته ستا په خاوره سازشونه جوړ دي، ستا قتل عام له بهانې ګوري جنګونه جوړ، پښتونه تا ته ستا په خاوره سازشونه جوړی، ستا قتل عام له بهانې ګوري جنګونه جوړی، تا د خپلاسو نه تړي تا له دامونه جوړی، په پښتونخوا کې در له هر ځای سنګرونه جوړی، تا له جواز ګوري هر ځای درته دارونه جوړی، ستا د منزل په لار کې دنګ دنګ دیوالونه جوړی، پښتنو ستا قتل عام هر ځای په اجرت کیږي، پښتنو ټوکې مسخرې دي په غیرت کیږي. نو د پلار نیکه تاریخ ژوندی کړه میړني پښتونه، په بله واړوه دا هر څه ننګیالي پښتونه، چغه د حق پورته که پاسه لیوني پښتونه،
سترګې دې وښایه هر چاته شاه زلمي پښتونه د غلامۍ زنځیر کې څو به یې بندي پښتونه نن کو یو نشولې دا هر څه در نزي پښتونه ډېرې ملنډې دې په شان او په شوکت کېږي او پښتونه ټوکې مسخرې دې په غیرت کېږي. اخرنی بند دی چې پښتنو پاسې پښتانه بیدارول غواړي د دار په سر د ازادۍ چغه وهل غواړي دا پښتانه به ټول د خوبه ویښول غواړي د ازادۍ سندرې هر ځای کې ویل غواړي دواړه لاسونه به د ظلم ماتول غواړي د پښتنو او د جذبې راپارول غواړي پښتون نګاره د پښتون هر ځای غیبت کېږي پښتونه ټوکې مسخرې دي په غیرت کېږي.